پیش تقریبا نه نیمه بجه شو فارم است شوید په کاوچ کې خودل شي مواد چې وو انفجار کړی دی او نو موري پرې خوشنې سره باید وای چې په شهادت رسیدلی دی ولا فر نور هم ورسره شدید تپیان شوی دی فعلا قضیه ته برسې لاندې تاسو مشخص را و چې پیښه څه رقم را مسته شوی هغه کسان چې تلل دي کسان یو څه هم چې لري